د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار ولی ضیاءالحق امرخیل د لړم په ویشتمه د بیړنیو پیښو پر وړاندې د چمتووالي کمیټې غړو څخه چې په کې حکومتي او مرستندوی ادارو مسؤلینو برخه درلوده مننه وکړه چې د طبیعي پیښو د رامنځته کېدو وړاندې په خپلو برخو کې چمتووالی لري. هغه زیاته کړه سیلابونو راوتلو زیاتو روغتونو او نورو طبیعي آفتونو پر مهال لازمه ده چې د روغتیا پیښو پر وړاندې د چمتووالي ښاروالۍ او اړوندو همکارو ادارو ترمنځ د منظمې همغږۍ او همکارۍ له مخې زیانمنو شویو خلکو او سیمو ته مرستې ورسیږي. کله چې بارانونه لرو طبیعي ده چې سیلابونه به لرو او د سیلابونو په نتیجه کې زموږ باعزت افغانان ننګرهاریان صدمه ګوري، ستونزو سره مخامخ کیږي، مشکلاتو سره مخامخ کیږي. نو نظام مکلفت لري، حکومت مکلفت په دې باندې لري چې خپل کافي تدابیر ولري. موږ څه تدابیر لرو که خدای نخواسته دلته سیلابونه راځي په هغو مناطقو کې اول دزمن ننګرهاریانو ته صدمه رسوي، ستونزو سره مخامخ کیږي. د صحت په برخه کې کوم تدابیر لرو او همدارنګه د مرستو په برخه کې کوم تدابیر لرو، د شلټر یا همدارنګه د خیمې او نورو برابرولو برخو کې څه تدابیر لرو، د پاکو اوبو په برخه کې څه تدابیر لرو او همدارنګه خوراکي توکو په برخه کې څه تدابیر لرو او د ژمنیو کالیو یا همدارنګه هغه ګرم کالی او موارد چې دوی له سړو نه ساتي په هغې برخه کې څه تدابیر لرو، د دوا په برخه کې څه تدابیر لرو او همدارنګه کوم مشخص مناطق مو بیا په نظر کې په هره ولسوالۍ کې نظر کې نیولي دي چې هلته موږ دوی ته په ښه شکل باندې رسیدګي وکړو. خاغلی امرخیل لارښوونه وکړه چې له وړاندې دې مرستندوی او حکومتي ادارې هغه سیمې په نښه کړي چې د اټکل له مخې د اورښتونو پر مهال پکې سیلابونه راوځي او یا هم له طبیعي خطراتو سره مخ دي. موږ د نن نه په دې باندې سره کار وکړو چې هغه مناطق متاثر پذیر دي، هغه برخې متاثر پذیر دي، هغه برخې چې ستونزې دي او هلته ولسي قرباني کیږي، متضرر کیږي، صدمه ګوري، هغه باید یو مپینګ موجود وي. او د نن نه دا یوازې نه چې په مننه کې او همدارنګه په اول د پسرلي کې تدابیر ولرو، متدابیر په دې باندې کار وکړو، ولسته آګاهي ورکړو، ولسته سره معلومات شریک کړو، خپل تدابیر ولرو. د ننګرهار ولی د ښاروالۍ مسؤلینو ته هم دنده ورکړه چې په جلال آباد ښار کې د اورښتونو پر مهال د اوبو ویستلو په موخه یو میکانیزم جوړ او عملي کړي تر څو د ستونزو پر مهال په ښه توګه رسیدګي وشي. په دې غونډه کې د پیښو پر وړاندې چمتووالي، ټولو ګټو چارو، ښاروالۍ، کرنې، کډوالو، سرې میاشتې، عامې روغتیا، آی او ایم، آی آر سی، سیف د چلډرن، یونیسیار، یونیسیف، ډبلیو ایچ او، ډبلیو ایف ای، اوچا ادارو د خپلو تدابیرو په اړه ننګرهار ولی ته معلومات او د بشپړ چمتووالي ډاډ ورکړ.